د سیاسي چارو شنونکو وایي چې د شمالي کوریا واکمن کیم جونګ اون کیدی شي چې په واک کې د پاتې کېدو لپاره د جون په 12مه نیټه د ولسمشر ترامپ سره په ملاقات کې د خپل جوهري پروګرام په تړلو رضا شي. کیم هم تیرو وختونو کې د کوریایي ټاپو وزمې په تدریج د جوهري وسلو نه د پاکولو خبره کړې ده. په اردن کې د وزیر اعظم د استعفا نه وروسته هم په سلګونو خلکو د ټیکس د نوو قوانینو پر ضد مظاهرې کړي دي. په اردن کې د ټیکس د نوو قوانینو د اعلان نه وروسته قهرجنې مظاهرې پیل شوې چې په نتیجه کې وزیر اعظم هانی ملکی استعفا ورکړه. د چاپیریال د نړیوالې ورځې په مناسبت هند او ملګرو ملتونو د پلاستیکو نه د راولاړ شوي خیچنوالي پر ضد د یو بل سره د ملګرتیا اعلان کړی دی. په دغه مهال هندي اداکاري دیا مرزا وویل، تر کومه چې مو د پلاستیک له کچرې ستونزه نه وي هواره کړې، خپله خاوره، اوبه او هوا مو نه وي پاکه کړې، نو ودرېږو به نه.